آشنا تلویزیون په پښتو خپرونه کې. داعش په افغانستان کې خپلې رادیوي خپرونې پیل کړې دي. څه خبروي؟ په دې اکلا به ژوندۍ راپور وګورئ. د ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې جنوبي آسیا ته د ګازو د پایپ لاین یا ټاپې د پروژې نه ګڼ شمېر ځوانانو ملاتړ وکړ. او په ټولنیزو رسنیو کې ستاسو د ډیرو شریک شویو تبصرو باندې به هم نظر واچوو. د آشنا تلویزیون سره اوسئ. د آشنا تلویزیون درنو لیدونکو سلام. په هرات او کابل کې په لسګونو کسانو د ټاپې د پروژې ملاتړ وکړ. د پاکستان د اتمي وسلو د زیاتوالي او د دې وسلو د امنیت پاړه د متحده ایالاتو یو شمیر سناتوران اندېښنه لري. د آشنا تلویزیون د نن پنځشنبه په خبرونه کې مو د افغانستان او سیمې په ګډون د نړۍ له ګوټ ګوټ نه بیلابیل خبرونه راپورونه او شننې راټول کړي. اله د نیم سات نور هم موږ سره اوسئ. زه برېښنا عمر خیلایم. په ننګرهار کې داعش وسلوالې ډلې خپل تبلیغات زیات کړي او اوس په دې ولایت کې یو اف ام راډیو پیل کړی ده. په دې اړه نور معلومات به په ننګرهار کې د خپل همکار زبی الله غازی نه واخلو چې د سکایپ له لارې موږ سره مل دی. غازی صاحب سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. د داعش راډیو د ننګرهار په کومو سیمو کې اورېدل کیږي؟ مهرباني وکړئ. مننه برېښنا جانې. دا نشرات چې د داعش د وسلوالې ډلې د پلویانو له لوري د ننګرهار په ولایت کې شروع شوې دي، دا د جلال آباد ښار په ټولو ساحو کې په ډېر رڼ شکل باندې دغه نشرات اورېدل کیږي. او شک دا دی چې دغه راډیو د ننګرهار په شینوارو ولسوالیو کې ښار ته څیرمه کومه ساحه کې ځای په ځای شوې ده، او دغه ځای نه د داعش د وسلوالې ډلې پلویان په دغه راډیو کې خپل نشرات کوي او د دغه ډلې لپاره تبلیغات کوي، ځوانان رابلي او د حکومت په خلاف باندې دغه یو تبلیغاتي چارې پیل کړي دي. اوس هم شیبه وړاندې دغه راډیو ما چلانه کړې وه. دوی په جلال آباد ښار کې په ډېر رڼ شکل سره دغه خپرونې اورېدل کیږي. اوس هم په دغه راډیو کې داعش د ډلې یو کس سره مرکه کیږي چې هغه په بیلابیلو جنګونو او جګړو کې برخه اخیستې ده. خپرونې په کوم ژبو دي او غږونه په کوم پکې د کوم لهجو دي؟ د ننګرهار دي او که د بهرانیانو ښکاري تاسو ته؟ بلې، په دغه غږونو کې د همدې سیمې خلک دي چې د ننګرهار د خلکو په ژبه غږیږي. او په ځینو وختونو کې د داعش ډلې لپاره په عربي ژبه باندې ترانې غږیږي، تلاوت کیږي، او د هغې نه وروسته د ځینو سرتیرو سره مرکې کیږي، اعلانات جوړ شوي دي. او داسې ښکاري چې خبریالان یا د دغه سیمې د دغه راډیو ویاندویان هم ځایي خلک دي، یعنی د په بله ژبه یا په بله لهجه باندې نه غږیږي. موږ د چارواکو سره چې خبرې وکړلې، هغوی وایي چې ممکن دا راډیو د پولي لاغې غاړې نشرات کوي، خو د ډیرو خلکو شک دار چې دا په د خار تصویر مې پیوسا هکې د زکه چې اف ام راډیو نشرات د پولي لاغې غاړې یا د ډیورن کر خلاغې غاړې دلته په دومره صاف ډول باندې شاوري دل کېدل. ولایتي شورا او د ولسی جرګې زنو غړو په دغه نشراتو اندېښنه خولې او ویلې دي چې دا د ځوانانو هغه غاړې ته د جلب یو خلاره د حکومت باید د دې مخنیوي وکړي. د ننګرهار د والی ویان عطا الله خو ګړی سره زمون خبري وشو، دوی وایي چې موږ د دوو لارو دغه راډیو د نشراتو د بندیدو لپاره هڅې پیل کړې. یو دا چې د ډیورن کر خلاغې غاړې د پاکستان د قونسلګری او ځینو چارواکو سره خبري وکړو چې دا په هغه غاړه کې دا باید بند شي، او بیا هغه وروسته دغه نشراتو د مخنیوي لپاره خپلې هڅې وکړي او دغه نشرات بند کړي. دوی لومړی پرې کونسي ختموي، دوی غواړي او بیا د هغې وروسته غواړي چې دغه راډیو نشرات سیدی دا توقف ورکړي. بلې، د تخنیکی اړخه څه تاثیر په نورو نشراتو باندې کړی دا د داعش نوې اف ام راډیو په ننګرهار کې؟ چون دغه راډیو تقریبا میاش په پوره کېدو ده چې خپل نشرات کوي، خو دوی د ماخام د شپږو نه تر اوو یا اتو بجو خپل نشرات کوي. نو اوس د خلکو پام دې ته راوخته ده چې د داعش وسلوالې ډلې خپل نشرات پیل کړي دي، او ځینې خلک
ډیر خلک د دغه رادیو په تمه یو ګوري چې د داعش وسلواله ډله څخ پرې خلکو ته څه پیغام لري او چاته څه اخطارونه ورکوي، نو ډیر خلک اوس مهال اوریدونکي دي. مخکې د دې نه چې حکومت د دې رادیو فریکونسي ختمه کړي المانځي وي سي، د څه کوم پروګرام چې دغه رادیو د تبلیغاتو ضد کوم پروګرام خلکو ته جوړ کړي دا نشرایي حکومت لخوانه وکنه؟ بلې، ته حکومت په خلاف د دغه رادیو تبلیغات خوراتون دي او ولسی خلک یا د ولایتي شورا غړي یا د ولسی جرګې غړي په دې باندې غټه اندېښمن دي په دې مسله باندې. حکومت زمونږ چې کمی خبرې شوې دي هغه وایي چې یوازې د دولارې لږ چې یو د هغه غاړې له مسولینو سره خبرې وشي او بل دا چې مونږ په تخنیکی لحاظ باندې دغه فریکونسي نشرات دا ودرو او باندې کو، خو یو څه ګرانه ده چې دغه رادیو ساحه معلومه شي او په اچینو لسوالۍ او یاد شینوارو په نورو ساحو کې هغه تر رسیدګي هم ډیره ګرانه ده، ځکه چې ډیرې ساحې د داعش د وسلواله ډلې په ولکه کې دي. غازی صاحب، د مخابرات او سیمه ایز چارواکي هلته څه وایي؟ څه ستونزو سره مخامخ شوي دي دغه رادیو لوجه؟ تر اوسه د عامو خلکو او یا په چارواکو کې داسې ډېرې اندېښنې نه دي را پیدا شوي، ځکه نشرات نوي دي او تر اوسه د غبرګونونو سره نه دي مخامخ شوي، خو د اطلاعاتو فرهنګ ریاست لا تر اوسه د دغه نشراتو په اړه ځان خبر ګڼي او وایي چې موږ تر اوسه په دې اړه معلومات لا نه لرو. نو معلومه شي چې دغه نشرات په نورو مخابراتي شبکو باندې او یا په نورو رادیوګانو باندې څومره تاثیر لرلی شي. هغه شیبه چې نشرات نه شروع شوي په دغه رادیو کې په همدغه فریکونسي ته څیرمه په یوه فریکونسي کې سندرې غږېدلې، خو کله چې دغه نشرات شروع شلو په ډېر واضح ډول باندې خلک اورېدلی شي او دا اوس هم په دغه رادیو کې نشرات پیل دي. په ننګرهار کې د امریکا غږ خبریال ذبیح الله غازی، ستاسو د معلوماتو نه ډېره زیاته مننه، ښه شپه درته غواړم. په افغانستان کې د کارموندنې ملي پروګرام د لومړي ځل لپاره په ننګرهار ولایت کې پیل شو. د کلیو د پراختیا وزیر نصیر احمد دورانی چې نن یې په ننګرهار کې دغه پروګرام پرانیستو، ویل چې دغه پروګرام له لارې به په لومړي سر کې د دې ولایت څخه د پاسه 6000 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. ښاغلی دورانی وایي دغه پروګرام به د څلورو میاشتو لپاره د جلال آباد ښار په ګډون په بیسودو، کامې، کوز کونړ، ګوشته او درې نور ولسوالیو کې پلی شي. شروع موږ له ننګرهار ولایت نه او د ننګرهار ولایت نه د سراچي له کلي نه وکړو. په دې کې 210 میلیونه افغانۍ د ننګرهار لپاره ترلاسه شوي دي چې په 303 کلیو کې به د حفظ و مراقبت پروژې مخبي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په ټول هیواد کې 2 میلیونه کسان روزګار ته اړتیا لري، اوس مهال 2 میلیونه کسان بې روزګار دي. د ټاپې د نلیکې د پروژې د پایل خوشحالي لا تر اوسه پورې دوام لري او نن په کابل کې یو شمیر ځوانانو د ترکمنستان تر سفارت پورې د مننې لاریون وکړ. لاریون کوونکو د ټاپې د پروژې له هیوادونو وغوښتل چې دا پروژه دې په جدي او صادقانه ډول عملي کړي. د ځوانانو د ترکمنستان سفارت مخته خپل لاریون پای ته ورسوه او د ټاپې په پروژې کې د دغه هیواد د همکاریو ستاینه وکړه. لاریون کوونکو د ټاپې پروژه د سیمې د هیوادونو د اقتصاد او امنیت لپاره ګټوره وبلله. د ترکمنستان څخه د افغانستان په خاوره کې نلیک تیریږي، موږ د دینه متشکر یو او بلکې ټول افغانستان د دې لپاره خوشبینه ده. امید ده چې دغه پروژه به د افغانستان په اقتصادي بهبود، په سیاسي لحاظ، په فرهنګي لحاظ، په امنیتي لحاظ به لا هم ډیر ګټور تمام شي. همداشان یو لاریون په هرات کې هم وشو او لسګونو کسانو د ترکمنستان څخه د افغانستان للارې جنوبی آسیا ته د غازو د نلیکې د پروژې په پرلیدو خوښي څرګنده کړه. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې د سوداګرۍ د نړیوال سازمان یا WTO په روانه غونډه کې چې د کینیا په نایروبی ښار کې جوړه شوې ده، افغانستان به په همدې لنډو شیبو کې د دغه سازمان بشپړ غړیتوب ترلاسه کړي. د یاد وزارت بیان امریکا غږ ته ویل د وزارت مرستیال مزمل شینوري په دې غونډه کې ګډون کړی او په همدې ساعت کې افغانستان د نړیوال تجارتي سازمان رسمي غړیتوب ترلاسه کړ.
د غور ولی سیما جوینده د هغه ولایت څخه لری شو او د کابل ولایت مرستیاله وګمارل شو. د سیمه ایز اورګانونو د ادارې مرستیال نادر یما ویل دي چې اغلی جوینده د کابل ولایت مرستیاله په توګه ټاکل شوې ده او د غور د ولایت ماون د هغه ولایت د سرپرست په توګه دنده پیل کړې ده. سیما جوینده شپږ میاشتې وړاندې د ولسمشر غنی لخوا د غور ولی ټاکل شوې وه چې د ډیرو سختو نیوکو سره مخامخ وه او حتی د مرګ تهدید ورته شوی و. په غور کې د څو مودې رئیسې تاوتریخوالی زیات شوی و او په یو وروستۍ پیښه کې یو میرمن د زنا په تور په یو سارایي محکمه کې سنګسار شوه. د افغانستان د وګړو 50% ښځې دي، خو اله 90% ښځې په کار لګیا دي او دا خورا ټیټه کچه او د اندېښنې وړ ده. په کابل کې د افغانو میرمنو د ټکنالوژۍ د شبکې په نوښت د ټکنالوژۍ په لومړنۍ غونډه کې د افغانستان لومړۍ میرمن رولا غنی ویل اوس هم په افغانستان کې د میرمنو په وړاندې جدي ستونزې شته، خو دغه ستونزو د میرمنو په ځان بسیا کېدو مخه نه ده نیولې. د میرمن غنی په وینا له ټکنالوژۍ څخه ګټه اخیستل به نه یوازې دا چې افغان میرمنې له اقتصادي پلوه پیاوړې کړي، بلکې کولی شي د افغانستان په بیا رغونه کې ونډه واخلي. په اوسنۍ نړۍ کې له معلوماتي ټکنالوژۍ څخه د ښځو ګټه اخیستنې سره ښځې په اقتصادي برخه کې په ځان بسیا کېدو ته رسیدلې دي او په ورته وخت کې ښځې کولی شي چې د کورنۍ او ماشومانو د روزنې په برخه کې خپل رول په ښه توګه ادا کړي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر نسرین اوریاخیل ویل چې د ښځو په ځان بسیا کولو په موخه به په دریو کلونو کې نږدې 3 میلیونه ښځو ته روزنه ورکړ شي چې ټکنالوژي هم پکې شامله ده. خو متاسفانه د ښځو مشارکت په بازار د کار کې صرف 90% ده، چې دا ډېر لږ فیصدي ده. د هغې دپاره موږ امیدواره یو چې د دو مشارکت د ښځو د مارکیټ په بخش کې ډېر زیات اغیزمن او ډیر کړو. که موږ د دو مشارکت مد نظر ونه نیسو، دا په دې معنا چې موږ د افغانستان د اقتصادي رشد متوازن حالت مد نظر نه لرو. د افغان میرمنو د ټکنالوژۍ شبکه شل داسې افغان نجونې روزي چې وکولی شي د موبایل اپونه یا پروګرامونه جوړ کړي چې په مټ یې خلکو ته اسانتیاوې برابرې کړي. آشنا تلویزیون نړیوال او سیمه ایز خبرونه ګوري او اوري. د متحده ایالاتو د کانګرس د دواړو ګوندونو یو شمیر غړي د پاکستان د اتمي وسلو د زیاتېدو په اړه اندېښنه ښودلې ده او وایي چې دغه هیواد د ترهګرو د ځالې او د اسلامي سخت دریځو د ایدیالوژي د منبع په توګه پاتې شوی دی. د پاکستان لپاره د متحده ایالاتو خاص استازي د چهارشنبې په ورځ د متحده ایالاتو د کانګرس د بهرنیو اړیکو جرګې ته وویل چې متحده ایالات د پاکستان سره د هغه هیواد د اتمي وسلو او امنیتي اندېښنو په اړه واضح خبرې وکړې او اوس اندېښمن نه دی. پاکستان په تیرو څو کلونو کې د خپل اټومي پروګرام د امنیت د خوندي کولو په لړ کې ډیر ګامونه اخیستي دي او په دې اړه خپل مسؤلیتونه پیژني او زه فکر کوم چې هغوی په تیره بیا داخلي خطرونه هم په پام کې نیولي دي. د امریکا د کانګرس ځینې غړي ادعا کوي چې د پاکستان حکومت اوس هم د ترهګرو شبکو سره ژورې اړیکې لري او د هغو ملاتړ کوي. تاکل شوې ده چې نن د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 15 غړو هیوادونو د مالی وزیران د داعش د خارجي عوایدو د سیستم د لمنځه وړلو په موخه یو پریکړه لیک تصویب کړي. د تیلو او تاریخي آثارو خرڅلاو، یرغمل نیونې او نور جنایي اعمال د داعش خارجي عواید جوړوي. داعش له مخه لا د هغو بندیزونو سره مخامخ دی چې ملګرو ملتونو د القاعدې په شبکې باندې لګولي وو، خو هغه پریکړه لیک چې نن به د متحده ایالاتو او روسیې په وړاندیز تصویب شي، داعش به د القاعده سره برابر کړي. د عراق په شمال کې په یوې اډې کې د داعش لخوا د اوان د برید له امله دوه عراقي سرتیري وژل شوي او څلور ترکي سرتیري ټپیان دي. غربي رسنیو ویلي دي چې راکټونه د موسل د ښار د نږدې سیمې څخه چې د داعش په لاس کې دي توغول شوي وو او ترکي عسکرو ځوابي ډزې کړې دي. د ترکیې صدراعظم احمد داوودوغلو وایي دا پیښه یې د ترکیې لوی درسیس ته وړاندې کړې ده. ترکیه څه د پاسه سل
سرتیری دغه کم تلیګلی دی چې د هغو ترکی پوزیانو ساتنه وکړي چې د داعش د موسل خار د بیتنیولو لپاره عراقی جنگیالوی ته روزنه ورکوي. په 2015 کال کې اروپا په داسې حال کې د ماجرو لټو د ټولو سخت بحران سره مخامخ شو چې شاوخوا 1 میلیون خلک د لوی وچې ته رسیدلی دي. د دغو کډوالو اکثریت مسلمانان دي چې اکثره یې په سوریه کې د جګړې او د افغانستان په شمول په نورو هیوادونو کې د بیوزلۍ او ناامنۍ له امله دغه سخته او خطرناکه لاره وهلې ده. مهاجرین لمیاشتو رئیس اروپا ته د تللو هڅه کوي، خو د سپتمبر په میاشت کې د ترکیې پر یو ساحل د یو ډوب شوي سوریایي ماشوم د تصویرونو ټوله نړۍ ته یو ټکان ورکړ او هغو خلکو ته یې د لویدیځ خواخوږي جلب کړه چې په سوریه کې له جګړې نه د تیښتې په حال کې دي. په یوه ورځ کې په زرګونو کسان د سربیا او هنګري ترمنځ د پولې د یو سوري له لارې تیر شول. هنګري چې له سخت فشار سره مخامخ وه، د اکتوبر په میاشت کې د اغزن تار یوه تارګه ولګوله. په اتریش کې چې د لویدیځې اروپا دروازه ده، هغو اورګاډو ته خره خلاص ویل کېده چې له هنګري نه به راتلل. د اتریش ځوانو ښځو به د شمو او سګرټو په واسطه د مهاجرینو هرکلی کاوه. دې ښځې وویل چې اروپا دغه خلک نشي ایسارولی او څرګنده کړه چې د فرهنګ مسله په یو بل وخت کې یو بل بحث ته اړتیا لري. زه نه پوهېږم چې عمومي حالات څرنګه دي، خو اوس پر خلکو پام لرم. هغوی ته ډوډۍ، اوبه او سرپناه ورکوم او له هغوی سره په تېرېدلو کې مرسته کوم. د بوډاپست د اورګاډو عمومي سټېشن د مهاجرینو د بهیر یو لوی مرکز و. هلته زیاتره کسانو ویل چې جرمني یا سویډن یې وروستی منزل دی، ځکه چې هلته د عامه مرستو خوب پروګرامونو د هغوی د راتلونکي لپاره یوه هیله درلوده. که خلک درس ویلو یا نوی ژوند کولو ته اړتیا لري، نو جرمني ورسره مرسته کوي. خو په اروپا کې د فشار نښې نښانې ډېر زر څرګند شوې. سویډن په خپلو پولو کنټرول راوست. دا حالات همداسې نشي پاتې کېدلی. څرګنده ده چې په اروپایي ټولنه کې د مهاجرت سیاست ته باید بیا کتنه وشي. په پاریس کې له ترهګریزو بریدونو نه وروسته شکونه زیات شول. د برید کوونکو دوه د مهاجرینو په جامه کې اروپا ته بې له دینه سفر وکړ چې و پیژندل شي. د جرمني مشرې په لومړی وختونو کې د مهاجرینو هرکلی وکړ، خو د کال تر پایه پورې د هغې په موقف کې بدلون راغی. موږ غواړو چې د مهاجرینو شمیر راکم کړو. 2015 کال د پولو د پیاوړي کولو په خبرو سره پای ته رسیږي، خو اروپا له دې انساني څپې سره د مقابلې لپاره یو جامع پلان نه لري. دا یوه داسې پدیده ده چې د مشرانو په وینا دغه سیمه یې لازمیک سره مخامخ کړې ده. چین په تایوان باندې د متحده ایالاتو لخوا د وسلو د خرڅلاو مخالف دی. دا خبره د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان هونګلی نن پنجشنبه په بیجینګ کې خبریالانو ته وکړه. کاغلی لی ویلي دغه شرکتونو د چین د ملي حاکمیت نه سرغړونه کړې ده او چین به د وسلو په دغه شرکتونو باندې د بندیز د لګولو ترڅنګ نور لازمي اقدامات هم ترسره کړي. د متحده ایالاتو حکومت په دې وروستیو کې د تایوان لپاره د 1.8 میلیارد ډالرو په ارزښت د وسلو د ورکولو اعلان وکړ. دا په څلورو کلونو کې دویم ځل دی چې د اوباما حکومت په تایوان باندې د وسلو د خرڅولو اعلان کوي. تیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. په ټولو چارو کې د امریکا غږ د ارزښتونو غوروالی، ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع، چارواکو او کارپوهانو ته بی ساره لاسرسی لري. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی صدای امریکا آشنای شما. د داعش لخوا خپرې شوې ویډیوګانې په سوریه او عراق کې د تاریخي او ارزښتناکو آثارو له منځه تلل ښیي. دغو کارونو د نړیوالې ټولنې غوسه راپارولې ده او د هغو کسانو هڅې یې زیاتې کړي دي چې د نورو ورانیو د مخنیوي کوښښونه کوي. د سوریې د مارتو نومان ښار موزیم د خپلو لرغونو رومي موزایکو یا د ډیزاین شویو ساختماني ټوټو لپاره ښه مشهور دی. دا هغه موزایک دی چې لسترګو پټی دی. څنګه چې په دغه ویډیوګانو کې خودل کیږي، د رازکارانو لخوا نغښتل شوی او د شګو په کچوړو کې ځای په ځای شوی دی. دا فعالین کار کوي چې د سوریې تاریخ له هغه ورانیو نه وساتي چې د دې هیواد کورنۍ جګړې لامل رامسته شوی دی.
ځای د مخالفینو تر کنټرول لاندې دی، خو حکومت پرې وخت په وخت بلری بمونه غورځي. الازم یو وخت د سوریې د ساینس او تاریخي اثارو د ساتنې په لابراتوارونو کې کار کاوه او د دمشق په پانتون کې درس ورکاو. هغه د سوریې د رژیم له پامه وغورځید او د کورنۍ جګړې د مخه یې هیواد پرېښود. خو کله چې سوریه پرېښوده، نو د خپل هیواد د تیر وخت او راتلونکي په اړه یې اندېښنې پای ته ونه رسېدلې. موږ په دې فکر وکړ چې څه کولی شو چې دغه زیان کم کړو او هغه زیان د اسنادو په واسطه ثبت کړو چې تر اوسه رامنځته شوی دی. د اوهایو ایالت د شانی په دولتي پوهنتون کې العظم د یو کمپیوټر له لارې د هغو همکارانو او پخوانیو محصلینو یوې شبکې سره د ساتنې هڅې هماهنګ کوي چې په سوریه کې پاتې دي. د مهارت النومان موزیم په منځني ختیځ کې د هغو موزیمونو له جملې نه دی چې لرغون پیژندونکي یې په اړه اندېښنې لري. ډیرو هغو سیمو ته اسانه لاسرسی ممکن نه دی چې له خطر سره مخامخ دي. په دغو کې هغه سیمې هم شاملې دي چې د اسلامي دولت د ډلې تر کنټرول لاندې دي او هلته یې مهم تاریخي ځایونه له منځه وړي او یا لوټ کړي دي. دا هغه ناوړه عملونه دي چې په منظم ډول سره رامنځته کیږي. د هغوی یو ځانګړی پیغام دا وي چې داعش دلته موجود دی او په آزادانه توګه کولی شي چې یو عمل ترسره کړي او دا چې نړیواله ټولنه د هغوی د مخنیوي وس نه لري. دغه لوټ د سوری په هغو سیمو کې ترسره کیږي چې د مخالفینو بیلابیلې ډلې کنټرولوي. دا یوازې داعش نه دی. پروفیسر ماګوایر ګیبسن د شیکاګو پانتون په اورینټل انسټیټیوټ کې د فرات او دجلې درودونو ترمن د سیمه په درغون پیژندنه کې تخصص لري. هغه وای چې د سوریې د تیر وخت ساتلو یو برخه د نړیوال ټولنې هڅول دي چې د لوړشوي آثارو د تجارت پر خلاف سخت اقدامات وکړي. زینو لوړشوي آثار خای بیرته سوریې ته هیڅ کله لار پیدا نکړي. امر العظم منی چې د سوریې راتلونکي خای ډیر توپیر ولري. هیلرم چې ورځ به زما مشومان وکولی شي چې بیرته سوریې ته ولاړ شي او د دې فرصت پیدا کړي چې هغه سو وویني چې ما لیدلی او زه ورسره لوی شوم. همدا وجه ده چې العظم او د هغه شبکه د واټن او لاسرسي له ستونزو سره سره د هغه څه د خوندي کولو لپاره مبارزه کوي چې د سوریې له ارزښتناکو او نه جبیره کیدونکو خزانو نه پاتې دي. او د ترکیه د زیوراتو یا غانو د صادرونکو د ټولنې د معلوماتو لمخه ترکیه په نړۍ کې لهل نه ورسته دوهم ایواد دی چې تر ټولو زیات زیورات تولید او صادروي. دغه ټولنه وایي چې د 2014 او 2014 کلونو ترمنځ د ترکیه د زیوراتو یا غانو په صادراتو کې 38% زیاتوالی راغلی دی. پام وکړئ یو رپورټ چې زما همکار غورزنګ به تاسو ته وړاندې کړي. دا د استانبول د زیوراتو په نندارتون کې تر ټولو قیمتي ټوټه ده. دا په استانبول کې د میدان د چلی و نمونه ده چې د سرو زرو له ټوټو څخه جوړه شوې ده او له 80 کیلوګرام نه زیات وزن لري. دا نمونه د نادر دوویز د تصفیهخانه لخوا جوړه شوې ده او 2.8 میلیونه ارزښت لري. د دې ټوټې په جوړولو کې 1 کیلوګرام سره زر کارول شوی دي چې د 1 کیلوګرام سره زر بیا 8000 امریکایي ډالر کېږي. نو تاسو د دې ټوټې ټوله بیا تخمین کولای شئ او دا په 50 پرزو کې جوړه شوې ده. د ترکیه د سرو زرو تصفیهخانه د خپل غوره کارونو لامل خورا زیات شهرت لري. د دینندارتون لپاره د استانبول د سرو زرو تصفیهخانه و داسې فواره جوړه کړې ده چې د چلی رښتو قیراتو سرو زرو څخه جوړه شوې ده. د دې ارزښت 2 میلیونه امریکایي ډالر دی. د استانبول د سرو زرو د تصفیهخانه رئیس آسین وایي چې د دې غوره توپ دالې چې د په ځانګړې توګه د سرو زرو نه جوړه شوې اوبه لري. په ابشارونو کې موږ له ځانګړي تخنیک نه استفاده کړې ده. پدې کې مونږ یو ډول ځانګړي ویلي شوی سره زر کارولې دي. دا تقریبا 1 کیلو وزن لري. خو د نورو نمونو لپاره چې دلته یې ګوري مونږ 50 کیلوګرام سوچا سره زر کارولې دي. یو بل قیمتي ټوټه چې دلته تر سرګو کې په لاس باندې جوړ شوی او په الماسو پوښل شوی د شطرنج یو سیټ دی چې د الماسو 340 ټوټې لري او ارزښت یې 340.450 امریکایي ډالر کېږي. د ترکیه د زیوراتو د صادرونکو د ټولنې رئیس ایهان گاونر وایي چې په دغه نندارتون کې ډیر پام هو وادي غانو یا زیوراتو ته کیږي چې په بساري ډول شیان ورسره وزای شي وي. اوس په غانو یا زیوراتو کې یو بدلون راغلی دی. خلک د لویو غانو پر ځای عادي غانې خوښوي. نن سبا جوړونکي ورزشي ډیزاینونه په بیلابیل بڼو جوړوي.
لدې جملې نه یو د سلو قیراتو د سرو زرو او الماسو نه جوړ شوی یو عامل دی چې 350 زر امریکایي ډالر ارزښت لري. په دغه نندارتون کې د تر ټولو قیمتي ټوله جملې نه یوې د تراه اور د آیلی سر لخوا رامنځته شوې ده. هغه وایي چې د عثماني سلاطینو سبک د ته حسولې ده. دلته د سپینو الماسو یو عامل تر سرګو کېږي چې له خالص الماسو څخه جوړ شوی دی او بای یو سلو 3000 امریکایي ډالر کېږي. په لرغونو فرهنګونو کې خلک تل د قیمتي ډبرو ستاینه کوله، نو موږ دا له قیمتي ډبرو څخه تیار کړی دي. که تاسو د خپل زوکړې میاشت راته وایست نو زه به تاسو ته ستاسو د نیکمرغۍ غمی پیدا کړم. د استانبول د زیوراتو یا قانون نندارتون په کال کې دوه ځله جوړیږي چې پکې د 1500 هیوادونو له 300 نه زیات شرکتونه برخه اخلي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. پر ټولنیزو رسنیو کې دا اونۍ کوم پیښو او خبرونو د خلکو ډیره پاملرنه ځانته اړولې وه. دا اونۍ اخره ورځ او په دې اړه زما همکار داود صدیقي به راته معلومات راکړي چې په ټولنیزو رسنیو کې څه تیر شوي دي. داود جان، ستړی مې شې او ښه راغلاست. مهرباني وکړئ، جالبې خبرونې، جالب موضوعګانې څه وي؟ سلام تاسو ته بریښنا جانې او سلام ټولو لیدونکو ته. بلې، په دې اونۍ کې هم د افغانستان او په نړیواله کچه پر بیلابیلو خبرونو پیښو خلکو ډېرې تبصرې کړي دي چې زه به د افغانستان موضوعات پیل کړم. دا اونۍ د ننګرهار په بیسود ولسوالۍ کې د یوې کورنۍ اته غړو د وژل کېدو له وحشته ډک خبر انځورونو او ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې د افغانانو سخت خبرګون راوپاره وو. په ځانګړي توګه د دغې کورنۍ د وړو ماشومانو د جسدونو انځورونه ډیرو کسانو خبر کړي چې یو شمیر کسانو د دوه انځورونو خپرول ناسم کار بللی. د دغې خبر په اړه تبصرې ډیرې شوې دي، خو زه به یې د نمونې په ډول له کابل څخه د فیسبوک د یو کاروونکي ادریس ستانکزي تبصره تاسو ته ولولم. هغه لیکلي دي، د بیسودو په وحشت کې موږ ټول برابر شریک یو، ځکه چې موږ همیشه د ظلم په وړاندې خپل ضمیرونه د غفلت په اوسپنیزو زنځیرونو تړلي دي. د دې ترڅنګ د افغانستان د ملي امنیت د پخواني رئیس رحمت الله نبیل نوم هم په ټولنیزو رسنیو کې د دې اونۍ د سیاسي تبصرو په سر کې وو. د ښاغلي نبیل په هکله هغه مهال بحثونه تاوده شول چې هغه د خپل پر فیسبوک باندې د ولسمشر غني د پاکستان په سفر نیوکې وکړې او بیا د ولسمشر لخوا د هغه د استعفا منظوري او د ملي امنیت د سرپرست رئیس ټاکل کېدل له هغو موضوعاتو څخه و چې خلکو ډېرې تبصرې پرې کړې دي. یو شمېر کسانو د ښاغلي نبیل ملاتړ کړی او د پاکستان په وړاندې د هغه د کلک دریز ستاینه کړې ده، خو ځینو بیا په هغه نیوکې کړې دي چې دریز په اوږدمهال کې د افغانستان په ګټه نه دی. او د دې ترڅنګ داونه د دې ونې بل د پاملرنې وړ خبر وروسته لسیزو د ټاپي پروژې پرانیستلو خبر و. په دې اړه ډېرو افغانانو تبصرې کړي دي. کای خلاصه راواخلو دا ده چې ټول افغانان خوشاله دي، خو د افغانستان امنیتي وضعیت ته په کتو یو زیات شمېر خلک د دغه پروژې پلي کېدو ته د شک په سترګه ګوري. د دې ترڅنګ د کابل ګردیز خوست د لوی لارې د بشپړېدو خبر هم په ټولنیزو رسنیو کې ډېرو افغانانو له مثبت خبرګون سره مخ شو. په دې اړه د امریکا غږ آشنا تلویزیون یو رپورټ زموږ د فیسبوک پاڼو ډېرو مینهوالو خوښ کړی او ډېرې تبصرې پرې کړې دي چې موږ ترې مننه کوو. بریښنا جانې، داود جانه، نن سبا موږ د آشنا راډیو تلویزیون د یو نوي اپ چې تلګرام نومېږي د هغې خبرتیا ورکوو. تاسو یې غړي یاست یو کنه؟ بله بله، تلګرام ته غړي یاست. دا یو نوې لار ده چې د لارې نام کولای شي خلک د آشنا تلویزیون رپورټونه او ستي خبرونه او معلومات ترلاسه کړي ډېر په چټکۍ، ډېر په اسانه توګه. او اسانه هم ده چې د ترلاسرسی ولري. که څوک تلګرام ته تروسه لاسرسی نه لري، کولای شي چې پښتو ویو ای .com ته لاړ شي، لږه ځای نه لینک کلیک کړي او هغه صفحه خلاصه کړي او ځانته اکاونټ جوړ کړي. بله، ډېره مننه داود جانه. آشنا تلویزیون د نن ماښام خبرونه هم پای ته رسیږي. تاسو د آشنا تلویزیون خبرونه بیا بیا کتلای شئ. تاسو ته ملتیانه ډیره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن مل.
Hi there, I'm Rob.